السلام علیکم ورحمت الله و برکات نن د سمانه ټاپ لره غلی د خسته تور ولګیدو نو زه د کوزل لرو کسان ته یو میسج ورکوم چې هغه راشي د رکزو یا د سمانه هغه تور د انجوای کی نو داسې هیڅ تکلیف هیڅ هغه پکې نشته نو تاسو ټول ته زه دعوت ورکوم چې د اورکزو سیمه تراشی او خپل ټور انجوای کی او مرګرو سره راشی فیملی سره راتلی شي خو فیسیلیټی خو انجوای هر شی پکشتای نو تاسو ټول ته دعوت ورکوم چې تاسو په مری ته سه زراو خرچا وي تاسو رسی د کې مکمل سب یو ګاډي خرچا لګیږي نور هیڅ خرچا نشته فری ماحول دی فری ټور مکمل اس طرح سے پیسے میں نہ لگے گی نو تو ٹور تازہ دعوت ورکوں چے دا اورکزو سیمتا رتلے شے ہر کلے وہ درتا ہوا بھی اور تو ٹور تازہ یو میسج ورکوں چے سم سمانے یا دا اورکزو یا میتان ٹاپ لا ورتلے شے نو تو ٹور تازہ دعوت ورکوں